د سوات سیدو شریف لوی جماعت سیدو بابا جامع مسجد د سیمې د خلقو لپاره د عبادت خانې سره د تاریخ یو اهم باب هم دی. د سوات تاریخي شخصیت حضرت اخوند عبدالغفور ار معروف سیدو بابا چې یو تاریخ ساز مذهبي مشر تیر شوی پل اخیری عمر سیدو شریف کې تیر کړی. سیدو بابا کال 1393 کې وفات شو او هم دغه ځای کې خاورو ته وسپارلی شو. د سیدو بابا مریدانو او ځایي خلقو د سیدو بابا د مقبرې سره نږدې هغه وخت یو جومات جوړ کړو او باقاعده عبادتونه به پکې کیدل. او د تیر تقریبا یو نیم سل کالونه مونږ د سیدو بابا جومات په دې گاونډ کې اوسېږو او زموږ مشران هم دلته اوسېدل. سیدو بابا چې خپل یو ولی حیثیت دی او د ټول پښتونخوا نه د پنجاب نه او د افغانستان نه دلته کې عقیدت مند چې څومره هم دي هغه د ډېر پخوانه تیر پخوانه دلته راځي. بلکې د والي صاحب په دور کې دلته یو لنګر به چلېدو د هغه د هغې د روټۍ بندوبست په پای کې شو. هغې به ورته روټۍ ورکوله او دلته په دې جومات کې چې کومې کمرې تاسو وینئ دا کمرې به د هغې دپاره دا بندوبست شو چې دلته به هغې سټے کوله. او د دې سره سره هغې چې برال نو د ریاست سوات چې کوم سنهرا دور و چې دلته کې یو انصاف و دلته د تعلیم یو نظام و دلته کې د سړکونو یو نظام و او یو بهترین دور و د سوات سټیټ ځکه چې سوات سټیټ خو پاکستان کې بیا وروسته شامل شو. دا هغه دور به خلکو ته به پته ولګېده چې دلته کې په سوات کې هم دا یو سټیټ پاتې شوی دی او دلته د انصاف یو بهترین دور تیر شوی دی. او د سیدو بابا د هسټری خو جو ډېرو خلکو ته پته ده او کم نوی نسل چې و هغه چې به راغې نه هغې ته به د هغې هم پته ولګېده چې دا څومره یو غټ ولي وي. کال 1923 کې د سیدو بابا نمسی او د هغه وخت د ریاست سوات بادشاه صاحب میاګل عبدالودود سیدو جماعت پوخ کړو او جماعت کې د هندوستان څخه راغوښتلي سنگ مرمر ولګول. سیدو بابا جماعت جوړولو کې د هندوستان بشمول ځایي کاریګرو کار کړی. د سیدو شریف جماعت دا وخت هم د پنې تعمیر یو بهترین نمونه ګڼلی شي. دا جماعت چې دی نو دا خو د والي صاحب په وخت کې رخ شوی دی او د دې دا ټول ښکلا چې دی نو دا ټول د په دې کې چې کم سنگ مرمر استعمال شوی دی نو دا په انډیا کې په تاج محل کې هم استعمال شوی دی. او دا والي صاحب په خپل وخت کې جوړ کړی دی او د دې د ښکلا دونه دغه دی چې د هر ملک نه ډېره خلک راځي او چې کله خلک دلته راشي او کیمره ورسره نه وي نو بیا ډېر افسوس کوي ځکه چې دې کې سیلفیانې ونه کې نو ډېر زیات خفه. او دا په دې کې بیا په دې سیدو بابا کې دا یو دغه دی چې د سیدو بابا یو بزرګ د په دې جومات کې دا سیدو بابا یو بزرګ پروت دی او د دې لپاره د ډېر لرې لرې زګونه خلک راځي لکه په دې کې د عرس په طور باندې یو میاشت داسې راځي چې هغې کې د بنو د کوهاټ نه د ایبټ آباد نه هزارې نه آزاد کشمیر نه خلک راځي او کله چې حالات خراب و نو د هغې باوجود به بیا هم لږ لږ خلک راتلو خو څه کال یې هغه خلک رانغې ځکه چې د کرونا د وجې نه لارې بندې وي نو هغه خلک رانغې. او په دې سیدو بابا کې یو خاصیت دا دی چې زمونږ د وړاندې مشران خو پرېږده زمونږ د وړاندې چې کمې ښځې زنانه باندې کم اثرات د پیریانو یا د یری نو په دې دروازه کې هغه د خپونه ونیسي او هغه دا چغوي او د سیدو بابا روزې ته راولي. خو چې کله هم یو 15 منټه 10 منټه وشي هغه ډېر په چغو چغو وجاړي او هغه بیا خدای پاک ښه کړي د دې په مدد سره لکه خدای پاک په خپل قدرت سره ټیک کوي نو دا پکې هم یو دغه شته ځکه چې دلته کې اکثر د پیښور نه مېلمانه راشي نو بیا یې تلو ته زړه نه کېږي ځکه چې هغه وایي چې موږ ته دلته یو سکون میلاو شو سکون په وجه. سیدو بابا جماعت نه صرف د سیدو شریف او خواوشا سیمو خلقو لپاره یو مقدس عبادت خانه ده بلکې دغه جماعت د سوات لرو برو اوسیدونکو سره سره د سوات بیلابیلو برخو خلقو لپاره هم د تقدس یو مقام دی. د دې خو جی بیک ګراوند داسې و چې دا یو شاهکار بلډینګ دی. زه به دا ویم چې د والي سوات چې څومره د باچا صاحب او د والي سوات دواړو چې څومره د هغې د عمارت طرز و خبر اس کا دلک پاتې شوی وي نو څنګه چې سویلایزیشن د ګندارا دی سونه چې د نورو قومونه دی دغه شان به زمونږ هم یو خپل سویلایزیشن ځکه چې د هغه د بناوټ چې کوم انداز و هغه هغه شانتې وو چې هغه د ټولو نه مختلف و او یو خپل دعای کې به د تاسو وسم که بلډنګونه د هغې وګورئ تاسو ته پته لګي چې دا یو والي صاحب وکړی یا باچا صاحب وکړی نو دا یو معیاري بلډنګ و. په دې ډول ورته خلک ګوري چې په دې کې سیمنټ نه دي استعمال شوی په دې کې چونه استعمال شوی ده بعضې مشران داسې وایي چې په دې کې سیکم استعمال شوی دی مرمرو په دې مینځ کې بلکې که اوس هم تاسو وګورئ د دې مرمر تاسو وګورئ د دې چپس تاسو وګورئ نو هغه اوس هم په هغه حالت کې دي د اویا کاله د دې وشو په هغه حالت کې اتیا کاله تقریبا بیا که د دې چپس تاسو وګورئ بیا که د دې مرمر تاسو وګورئ د دې د جنگلي د ډیزاینونه که تاسو وګورئ بلکې زه اوس تاسو ته په دې بیکګراؤنډ کې خوښ شم دا کمی چجی چې کمی دي دا په 1943 کې دلته شوي دي دا اوس اوس دلته ډېرې زیاتې امې شوې دي ته اوس چینا څه جوړوئ او دا اتیا کاله مخکې دوی جوړه کړې ده. د دې نه اندازه لګي چې زمونږ دغه مشران چې والي صاحب باچا صاحب دا څومره اډوانس سوچ درو په دې لحاظ باندې د تعلیم په لحاظ باندې انفراسټرکچر په لحاظ باندې او خلکو ته د روزګار ورکولو په لحاظ باندې کوم چې د بدنیو د پاکستان چې کومې غټې غټې مسلې دي زما په خیال چې هغه خلکو د سوات په بهترین دور کې نه وي لیدلې مونږ د دغه مسلو ناشنا وو.
د سیدو شریف اوسیدونکو او مشران وای چې سیدو بابا جمعات او خوا کې د سیدو بابا مزار ته به هر کال د خیبر پختونخوا بیلابیل سیمو څخه په زرګونو زائرین تک کولو د سواد خایسته سیمو له دوه سره سره بعد دغه زائرینو د سیدو شریف جمعات او سیدو بابا مزار زیارت هم کولو د سیدو بابا جمعات خوا کې اوړکیشان بازار کې به زائرینو سوداګانی کولې دغه لړۍ اوس ډیره هده پورې کمه شوې ده جمعات چې داخلو تاریخي جمعات ته تقریبا په ټول سټیټ سواد چې وګنه دا غوښنه چې دا د سواد یو تاریخي جمعات دی بادشا صاحب او والي صاحب په دور حکومت کې دا جوړ شوی و نو د سکون حواله خو د خدای پاک کور چې دا خو په هر ځای کې هغې سکونی خو لکه دلته چې انسان نه شي وګوري د دې هغه خپل زمونږ تاریخي ورثه چې ده هغه وګوري د هغې سره هم خوشحاله شي عبادت هم وشي خو هغه تاریخي ورثه چې ده هغه موږ ته رایاده شي ځکه چې که تاسو د سواد په حواله وګورئ نو څونه چې د سواد تاریخي ورثې دي تقریبا هغه ختمې شوې ما سوای د دې جومات نه چې دا جومات په خپل اصل شکل کې موجود دی او دې ته چې وګورئ نو د تاریخ په حواله چې وګورئ نو په دې کې تاسو به د ملګرو ویلي مي چې په دې کې کوم دا ټایلز لګېدلي یا مربل لګېدلي دي دا چې دي دا هغه وخت د سټیټ حکومت د هندوستان نه راوړو دا د مشینی نه دي دا باقاعده په لاسو مګلې شوي دي کاریګرو دا جوړ کړي دي او دی په دې کې لګولي دي له دې بل دغه دره چې په ګرمۍ کې تاسو کله وګورئ نو په دې کې یو سکون به تاته میلاویږي یخوالی دلته کې نو د لرې لرې نه خلک دي جومات لیدو لم راځي عبادت پکې خپل کوي بل دلته پکې لوی ولی پروت دی دې لم خلک د لرې سیمو نه راځي او عبادت لم راځي نو پروژه کې ردی بیا ډیر زیات نورم هغه امینه او محبت نورم د خلکو سیوا شي مزر طرف ته رجحان په دې روژه کې ډیر زیات دي خو دلته خلک دا راځي چې دا جامع جومات هم دی سیدو شریف جومات کې باقاعده پنځه وخت با جومات منص ادا کیږي جمعات کې د سیمې اوسیدونکي د سیمې مسلو په اړه جرګې مرکې هم کوي د سیدو شریف په جمعات کې ځایي خلق لاسنیوي هم کوي زمونږ د پاره خدا یو ډیر غټ تاریخي جمعات هم دی د دې نه علاوه دلته کې زمونږ د سیدو په سطح باندې د ټول سیدو شریف په سطح باندې چې څومره غټه مسله زمونږ راشي د مشران دلته کې په دې جمعات کې راغونډ شي زمونږ جرګې دلته کېږي زمونږ مرکې دلته کېږي زمونږ د سیدو بابا جمعات ملای صاحب چې دی هغه ته د ټول سیدو او د مشر حیثیت هم میلاو دی او د دې سره سره دا زمونږ یو تاریخي حیثیت هم لري سیدو بابا او څومره چې د زمونږ د خوا شا چې غټې لاسنیوي کمزي کې چې دلته د زیږون هم غټه مسله ده نو هغه هم په سیدو بابا جمعات کې کېږي او د سیدو بابا جمعات بیا په دې وجه دی چې د هر چا ته معلوم دی په اسانه باندې هم دی خلک ډېر په اسانه باندې راشي او بیا د مونځ په لحاظ هم که موږ وګورو نو د ټولو نه غټه جمع چې ده هغه هم په سیدو بابا کې کېږي سیدو شریف جماعت نه صرف د ودانۍ په لحاظ سره د سیمې خایسته او ځانګړی جماعت دی بلکې د سیدو شریف جماعت سره د سیمې د خلکو یو روحاني او تاریخي مینه هم شامله ده نیاز احمد خان مشرق ٹی وی سوات اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمد رسول الله